أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام ټول ملګرو ته، سلام مینوالو ته، سلام ټول پښتنو ته، او سلام کلیوالو ته، او ټول ملګرو مشرانو کشرانو ته هر کلی وایم. او نن بیا ستاسو په خدمت کې د نوي غزل او شعرونو سره حاضر شوی یو چې دا شعرونه تاسو په وړاندې ستاسو په مخ کې وړاندې کوو. انشاءالله دا تاسو اورئ نو تاسو به ضرور خوښ شئ. د یو عنوان دی نفسی نفسی، او دا بل عنوان دی چې مټکرو کې مو ژوند دی. دا اول شعر دی ملګرو چې وای: اول مو اورېدلی وو محشر کې نفسی نفسی، اول مو اوریدلی و ماشر کی نفسی نفسی، اوس خو په هر کور په هر ډګر کی نفسی نفسی. اول مو اوریدلی و ماشر کی نفسی نفسی، اوس خو په هر کور په هر ډګر کی نفسی نفسی. اول به مو جمعه و د اختر په شان، اول به مو جمعه و د اختر په شان، اوس خو مو جمعه و په اختر کی نفسی نفسی، اوس خو په هر کور په هر ډګر کې نفسی نفسی. او درس ته ورورولې زمونږ دین ورکې، درس د ورورولې زمونږ دین ورکې، وي په غیر مذهب او په کافر کې نفسی نفسی، اوس خو په هر کور په هر ډګر کې نفسی نفسی. او چې زه وایم چې زه یم ته وې زه یم، چې زه وایم چې زه یم ته وې زه یم، راغلو د ټولو نه په سر کې نفسی نفسی، اوس خو په هر کور په هر ډګر کې نفسی نفسی. اول صرف په سند کې او پنجاب کې و، اول صرف په سند کې او پنجاب کې و، اوس دې په کابل او پېښور کې نفسی نفسی، اوس خو په هر کور په هر ډګر کې نفسی نفسی. نن بیا ورپسې او جړل په سرو سترګو، نن بیا ورپسې او جړل په سرو سترګو، نارې کړې یو مین نن په ګودر کې نفسی نفسی، اوس خو په هر کور په هر ډګر کې نفسی نفسی. او ویلو یې بیګا چې دواړه یو به وو، ویلو یې بیګا چې دواړه یو به یو، ویلو یې نن بیا راته سحر کې نفسی نفسی، اوس خو په هر کور په هر ډګر کې نفسی نفسی. او ته چې مې پوښتنه په مودو نه کړې، ته چې مې پوښتنه په مودو نه کړې، ولې به بیا نه راځي نه سر کې نفسی نفسی، اوس خو په هر کور په هر ډګر کې نفسی نفسی. دا غزل عمر کرو نفسی نفسی عنوان والا. اوس دا بل یو دا غزل نما نظم نما غزل دی، او د دې عنوان دی مټکورو کې مو ژوند دی. نو دا تاسو ته وړاندې کوم، دا تاسو وار، انشاءالله دا به تاسو خوښ شي. وایي: په وران ویجاړ کمرو کې مو ژوند دی، دا څه په مټکورو کې مو ژوند دی. په وران ویجاړ کمرو کې مو ژوند دی، دا څه په مټکورو کې مو ژوند دی. او هر سړی د مرچو په ډیری ناست وي، هر سړی د مرچو په ډیری ناست وي، داسې په بسترو کې مو ژوند دی، دا څه په مټکرو کې مو ژوند دی. او دا یو سر به د چا چا سره مات کړم، دا یو سر به د چا چا سره مات کړم، صدارنګ په ډغرو کې مو ژوند دی، دا څه په مټکرو کې مو ژوند دی. او نه حجره جومات نه زی زیګه ګوري، نه حجره جومات نه زی زیګه ګوري، دغه شان سندرو کې مو ژوند دی، دا څه په مټکرو کې مو ژوند دی. او په یو حال کې دی نه پرېږدي په خپل حاله، په یو حال کې دی نه پرېږدي په خپل حاله، دا څنګه ځناورو کې مو ژوند دی، دا څه په مټکرو کې مو ژوند دی. او چې په یو ټوکې، چې په یو ټکې بیا سو در باندې نشي، چې په یو ټکې بیا سو در باندې نشي، په سرو تورو بمبرو کې مو ژوند دی، دا څه په مټکرو کې مو ژوند دی. نو تر اوسه چې یو بل ته کندې کنو،
نو تر اوسه چې یو بل ته کندې کنو نو ځکه په جورو کې مو ژوند دی دا څه په مټکورو کې مو ژوند دی تر اوسه پورې سر مې پرې خلاص نه شولو تر اوسه پورې سر مې پرې خلاص نه شولو چې مسلمان که په کاپرو کې مو ژوند دی دا څه په مټکورو کې مو ژوند دی او په سمه لاره هسې تندکونه خورو په سمه لاره هسې تندکونه خورو څه داسې په ټخرو کې مو ژوند دی دا څه په مټکورو کې مو ژوند دی نو چې ترس یو ذره په زړه کې نه وي نو چې ترس یو ذره په زړه کې نه وي نو په داسې ستمګرو کې مو ژوند دی دا څه په مټکورو کې مو ژوند دی او چې اباده پرې زموږ معاشره ده چې اباده پرې زموږ معاشره ده شکر داسې ملغلرو کې مو ژوند دی دا څه په مټکورو کې مو ژوند دی نو د زه خټک د دنګو غرو شیدا یم نو دا زه خټک د دنګو غرو شیدا یم د عقاب غوندې وزرو کې مو ژوند دی دا څه په مټکورو کې مو ژوند دی دا دوه غزلې ملګرو دا تاسو په مخ کې مونږ وړاندې کړلې او اوس تاسو ته د ټولو ملګرو ته مونږ درخواست کوو چې دا کومو ملګرو زمونږ چینل نه سبسکرایب کړی نو دا ټول ته درخواست دی چې دا سبسکرایب کړئ چې زمونږ د نوي شعرونو نوټیفیکیشن تاسو ته په وخت باندې راځي او دې نه خوند واخلئ او مخکې نورو ملګرو سره شیر کړئ او اوس به تاسو ټولو ملګرو نه غواړو اجازه ته انشاءالله بیا به ستاسو په خدمت کې د نوي شعرونو سره راځو نو په دعاګانو کې مو یاد ساتئ خوشحاله او آباد اوسئ ټولو ملګرو ډیره ډیره مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ